مرض اختزا خجالم خجالم کتور جڑے پخل دا بدر دی دوما اس خسو آیا اخیر دا اظہار وقت را غلے اس خسو آیا اخیر دا اظہار وقت را غلے جون سب اکار و خوبیا ہم دا کار وقت را غلے اس خسو آیا اخیر دا اظہار وقت را غلے جون سب اکار و خوبیا ہم دا کار وقت را غلے دنیا دے ورکڑی اجازت د سو خبر ورلا دنیا دی ورکڑی اجازت د سو خبر ورلا اخر بیمار دے اخر دے بیمار وقت راغلے داستار تو نہ پس زما سر نور سپاتی دی داستا دتلو نہ پس زما سر نور سپاتی دی داستا دتلو نہ پس د گوتو د شمار وقت راغلے داستا دتلو نہ پس زما سر نور سپاتی دی داستا دتلو نہ پس د گوتو د شمار وخت راغله لکچی دازل می دزړه د ډال قصه ختمه ده لکچی دازل می دزړه د ډال قصه ختمه ده لکچی دازل د بڼو د گزار وخت راغله خکاریږي چې دینن پزړه کې زو مراغله خکاریږي چې دینن پزړه کې زو مراغله زما چنن پزړه راورې دلې جانانا خکاریږي چې دینن پزړه کې زو مراغله زما چنن پزړه راورې دلې جانانا پدی کوسو کې ما هم پسر خاورې بادي کړی پدی کوسو کې ما هم پسر خاورې بادي کړی پدی کوسو کې ته هم لګړې دلې جانانا دیکلی کې د چا سره د زړه خبره وکم دیکلی کې د چا سره د زړه خبره وکم دیکلی کې یو ته یو ته تلې جانانا دنیا دا قدم قدم قربان پکې مندې شي دنیا دا پا قدم قدم خوبان پا کی مندیشی خما پا کی بس سیو تا پی جندل ای جانانا دا سنگ دن آمد دنیا آغا سر للاڑا دا سنگ دن آمد دنیا آغا سر للاڑا ما غلے غلے زان سر جڑل ای جانانا دیکھ لکی دا چا سر دزر خبر وکم دیکھ لکی او تاوی او تا تل ای جانانا دا سنگ دن آمد دنیا آغا سر تلاڑا دا سنگ دن آمد دنیا آغا سر للاڑا ما غلے غلے زان سر جڑ لے جانانا ما غلے غلے زان سر جڑ لے جانانا زما بی غم آیا دوایا غم کی ڈوبش نا سلام در تک نہ